السلام علیکم ګران دوستان، امید لرم چې ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو، تیر ځل مونږه یو ویډیو شیر کړې وه چې هغه کې مونږه دا تشریح کړو چې تاسو څنګه کولای شئ چې دا د اډ بټنه ورکه کړئ دي ځینه، او د فالو بټنه صرف دلته پرېږدئ خپله، چې هغه سره د خلکو فالوورز هم زیاتیږي، او که چېرته دا فرینډ نه غواړي چې دا زیات خلک د سره فرینډ شي نو دې دپاره هم ګټه کوي او فالوورز هغې سره ډېر زیاتیږي. نو هغه ویډیو مونږه جوړه کړه، که هغه ویډیو چا نه لیدلې دغلته د آی بټن راځي، په دې آی بټنه باندې کلیک وکړي نو هغه ویډیو به تاسو وګورئ. خو بیا د هغې ویډیو نه وروسته مونږ ته ډېر زیات کمنټونه او میسیجونه راغلل چې هغه خو صحیح ده چې مونږ کولای شو چې دا اډ فرینډ بټن ورکه کړو او صرف فالو بټن دیز کې پرېږدو، خو دیز کې زیاتره خلکو بیا د فالو بټن هم نه راځي، لکه دا اډ فرینډ ورکیږي صحیح ده، خو دلته د فالو بټن هم نه راځي، صرف دلته میسیج پاتې کیږي. نن ویډیو کې به تاسو ته زه دغه وښیم چې تاسو څنګه کولای شئ چې دلته د فالو بټن هم اضافه کړئ. لکه تاسو چې ګورئ اوس دلته مونږ سره د فالو بټن نشته، صرف اډ فرینډ بټن ده. نو تاسو څنګه کولای شئ چې دغسې د فالو بټن هم دلته خپل اضافه کړئ؟ ده د تاسو ګورئ دلته فالو بټن هم اضافه شوی ده پکې. نو تاسو څنګه کولای شئ چې خپل په فیسبوک پروفایل باندې د فالو بټن هم اضافه کړئ در سره؟ که چېرته زموږ د ویډیو ستاسو خوښیږي نو دې باندې لایک کوئ، مونږ سره خپل نظر شریکوئ، او زموږ دغه چینل که ستاسو پکې کوم تاوان نه وي نو دا درسره سبسکرایب کوئ، مننه. یو خبره باید زه وکړم چې دا زما خپل آی ډي ده، هم دا مې خپل آی ډي ده او دا مې هم خپل آی ډي ده. اگر چې فرینډس پکې پوره دي، فالوورز هم پکې شته، خو که ستاسو هر قسمه ستونزه وي نو تاسو ماته ډایرکټ میسیج کولای شئ. مطلب چې میسیج ماته راشي که ما سره څوک فرینډ هم نه وي، د هغې میسیجونه ماته راځي نو زه به هرو مرو ځواب درکوم انشاءالله. نو څنګه کولای شو چې دلته د فالو بټن اضافه کړو؟ لکه داسې ده، دا تاسو ګورئ دلته فالو بټن ده. نو څنګه کولای شو چې په دې پروفایل کې هم دلته د فالو بټن اضافه کړو؟ نو د دې د اضافه کولو لپاره به تاسو لومړی را لاړ شئ سیټنګ ته، دلته به راشئ سیټنګ ته به لاړ شئ، دیس کې د فیسبوک سیټنګ ګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ، بیا به دلته راشئ په دې سیټنګ باندې به کلیک وکړئ. دلته به پبلک پوسټ پیدا کړئ، دا وګورئ دا پبلک پوسټ دا پیدا کړئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته ګورئ تاسو ته لیکلي چې هو کن فالو می، مطلب ما څوک فالو کولای شي نو صرف فرینډس دی فرینډس، نو زه کال تاسو ته بټن نه خیم فرینډس، خو تاسو سره آلریډي فرینډ دي نو هغې ضرورت نه چې تاسو فالو کړئ، اډ فرینډ درته ووهي نور فالو ورته نه راځي. نو که چېرې تاسو غواړئ چې خلک تاسو فالو هم کړي نو لومړی به دغه نه دی دا پبلک دا، په ده باندې به کلیک وکړئ داسې، نو ستاسو فالو بټن به ستاسو د فیسبوک په پروفایل باندې هرو مرو آن شي. اوس تاسو ته ښیم چې دا څنګه آن شوي بی که نه به آن شوي، راځو اوسې ګورو دغه آی ډي وه دا دې ځنه خلاصو ګورو. اوس دا ګورئ تاسو دلته پکې د فالو بټن هم راغله، نو ستاسو به سره فالوورز هم زیاتیږي او تاسو به ورسره ډېر زر فیمس هم شئ. نو دا وه زموږ د نوې ورځې موضوع، امید لرم چې زموږ نوې ویډیو به ستاسو ډېر زیاته خوښه شوې وي او ستاسو به هرو مرو په کار راځي. که چېرته تاسو د موبایلو او د کمپیوټر باره کې هر قسمه ستونزه لرئ نو لاندې کمنټ کې کولای شئ، ډېر زر به انشاءالله تاسو خپل ځوابونه ترلاسه کړئ. او که چېرته په کمنټ کې نه کوئ نو دغه دواړه زما خپل شخصي ایډیا نه دي، ماته میسیج کړئ چې ستاسو هر رقم ستونزه وي، انشاءالله زه به خپله پوره همکاري تاسو سره کوم او تاسو ته به انشاءالله مفید معلومات درکوم. نوره په الله جل جلاله باندې سپارم، په مخه مو ښه.